hun kitek tan talap nama salamun granus da ka un ko pdi hilesi tol ro rama ta au de sa jamo mo parten mugal tasi pa ter video ki raglo au de maldari pa barkha ki de bagdari pa barkha ki mo de bela belo me wo pa hakla khabri wakre wakil khani mani murghavi nak nakhlistan sima au pam desi تلخان او ځینی داسې نور وچی او تازه میوه مو ولوستلی او په اړه مو معلومات لاسته راوړو. که چېرته پوښتنه لري کولی سي چې له ما سره یې په کومنټ کې شریکه کړئ. نن راځو او د دې څپرکي په داسې یو لوست باندې خبرې کوو چې د بوټو په هکله دي. موږ د ونو په هکله هم په 24 لوست کې خبرې وکړې او پر د ونو پر روزنه پر ګټو باندې پوه شو. نن به راغشو او د بوټو په هکله به خبرې وکړو، هغه بوټي چې د درمل په حیث باندې کارول کېږي. آیا داسې کوم بوټی پیژنئ چې د درملو په برخه کې ورڅخه کار واخیستل شي؟ او یا هم درملي بوټی کوم بوټو ته یا هم کومو بوټو ته ویل کېږي او وایي؟ تاسو یې نومونه راسره په کومنټ کې شریک کړئ. موږ راځو نن د درملي یا د درملونو د بوټو په هکله باندې، درملي بوټو په هکله باندې معلومات لاسته راوړو چې کوم ډول بوټو ته درملي بوټي وایي. زموږ د ګران هیواد سیمه یعنی چې افغانستان د ځمکې په یو داسې معتدله برخه کې پرته خاوره ده چې دلته دغه برخه ښه اقلیم لري او ډیری برخې د دې هیواد غرنۍ دي، یعنی غرونو کې دغه لوړو برخو کې داسې کنګلونه دي چې نه اوبه کېږي او د دې کنګلونو او غرونو په واسطې سره د مستو سیندونو په جاری کېدلو سره زموږ هیواد ته ښایسته او ښکلا وربخلي. داسې دغه مست سیندونه د کنړ، لغمان، تګاب، آمو، هرمند، اندرغاو، هریرود، مرغاب، بلخاب او کوکچی. دا هغه سیندونه دي چې سرشاره سرچینې د اوبو دي او د دې سیندونو په برکت سره پریمانه اوبه زموږ هیواد کې شته چې د دې اوبو په برکت سره ښکلا، شنه فصلونه، لمده هوا او په سلګونه ډوله طبي بوټي په غرونو او دښتو کې څه شی کېږي، نمو کوي، رشد کوي او وده کوي. نباتي دواګانې چې دي د همدې بوټو له امله یوه لویه ذخیره زموږ په هیواد کې ده چې زموږ همغه طبیعي پانګې لپاره ډېره زیاته ګټوره برخه جوړوي. دغه طبیعي یا نباتي بوټي د بېلګې په ډول که موږ راشو او د څو داسې درملي بوټو نومونه واخلو او د درملي د بوټو نومونو کې موږ پرې پوه شو سي کومو بوټو سره آشنا یو او که نه. دغه بوټي دي چې تاسې په کورونو کې هرومرو د مور له خولې نه یا هم د خویندو له خولو نه دغه د دې بوټو نومونه اوریدلی دي او پیژنئ یې. د مثال په ډول راځو او وایو چې زعفران، زنکۍ یعنی شنه، سپینه او توره، زیره، خوګولۍ، کچماچو یا کرماچو، سپیلنی، خیری گل یا ختمی گل، اسفرزه یا سپیغول، خاکشیر یا جینجر، ریدی، تاروکی، غرنی بادیان، بنگدانه، سوند، غاټول یا خاټول، کاسنی، غواژپی، تباشیر، نانگان، بارتنگ، سپیرکی، ترنجبین، د چای بوټی، اریره، همتوره، همزیره، مرخینی. دا دغه بوټی دی چې د طبیعي یا هم د درملي بوټو په نامه سره یادیږي چې هرومرو تاسې کوم کوم بوټی پیژنئ. یعنی د مثال په ډول مثلا تاسې زعفران پلو حتما نوم اورېدلی دی چې زعفرانو نه همغه وریژې داسې پخوي چې زعفران پکې کارول کېږي. یا هم مثلا دغه زیره چې موږ وویل چې اکثرا په وریژو کې اچول کېږي، یا هم سپیلنی چې د نظر ماتولو لپاره کارول کېږي. په همدې ترتیب سره مثلا مرخیری سي همغه سمارق دي سي موږ ورته وایو، یا هم پوڅکۍ. په همدې ترتیب سره مثلا سوند ده سي د درملو
لپاره کارول کی. نو موږ او تاسو ګورو چې دغه طبي بوټي سي دي ډیر زیات ارزښناک برخه زموږ د هیواد په طبي پانګه کې جوړوي. له دې ټولو بوټو څخه راځو په داسې یو بوټي باندې خبرې کوو چې ډیر زیات قیمت لري، لوړه بیه لري، ان تر شپږو اوو زرو ډالرو پورې د دې خرڅلاو شوی ده د یو کیلوګرام. هغه کوم بوټی ده؟ لومړنی بوټی کوم و؟ زعفرانو. چې د زعفران په هکله نن غواړو چې موږ او تاسې پرې پوه سو. د زعفران بوټی چې د ګلان یې ښکلي دي، بنفش او ارغواني رنګ لري. د زعفرانو غوټه چې ده دا ډیره سخته، ګرده او غوښنه غوټه ده چې د نازکو قهوایي رنګ په واسطه سره ده پوښل شوي ده. او دغه ظرف زعفران چې ده د لولیي شکل لري چې په دې لولۍ کې بیا درې څانګې دي. البته که چېرته دغه څانګه یا دغه زعفران بوټی مؤنثه وي نو بیا په هرې څانګې کې د درې واړو څانګو کې د هرې یوې څانګې په سر کې درې غوټې وي چې دا بیا نارنجي رنګ ته نږدې، د نارنج رنګ ته نږدې ژیړ رنګ لري. د دې زعفران څخه د څه لپاره کار اخیستل کیږي؟ د دې لپاره دا یو معطر قوي بوی لري او تیز خوند لري. نو دا د خوراک لپاره، د رنګ لپاره او د عطر لپاره کارول کیږي. یعنې د زعفران د کارولو برخه خوراک، رنګ او عطر ده چې موږ او تاسې هم په خوړو کې او هم په څښاک کې له دې نه کار اخلو. مثلا د زعفرانو چای، د زعفران پلو او داسې نور. اوس به راسو او په دې باندې به خبرې وکړو. ښه، زعفران خو مو وپېژندل، نو د دې ارزښت څه دی د طبي له لحاظه؟ زعفران یو طبي ارزښتناک بوټی دی چې په د هیواد په غرونو دښتو کې شنه کیږي او د انسان د بدن او سلامتیا لپاره، قوت لپاره ډیر یو ګټور درملنې ښه بوټی بلل شوی دی. خلک کله چې د زعفران په همدې طبي او اقتصادي ارزښت پوه سوه نو ډیری خلک راغلل او دغه طبي بوټی یې، یعنی زعفران یې، په کرلو یې پیل وکړ. لکه څنګه چې د مثال په ډول په هرات کې کروندګرو د 1938 کال کې 200 هکټاره ځمکه د همدې زعفران کرلو ته مختص کړي و، ځانګړي کړي و چې دا یې بیا بهر ته صادر کړل او ډیره لوړه ګټه یې لاسته راوړه. په نړیوالو بازارونو کې د زعفران بازار څه ډول دی؟ ګرم دی، تود دی، نه دی؟ یعنی زعفران څومره ارزښت لري؟ د هرات زعفران په نړیوالو بازارونو کې، د هرات زعفران چې دي د جنسیت له مخې، کیفیت له مخې د ګاونډو د زعفرانو په نسبت اعلی درجه دي او اعلی ثابت شوي دي. د زعفران په طبي ارزښت باندې موږ پوه سولو، خو اوس د زعفران اقتصادي ارزښت څه دی او څومره دا اقتصاد ته څه شی لري، ګټه لري؟ که چېرته موږ وګورو دغه د زعفرانو بوټی چې ده اقتصادي ارزښت یې ډیر زیات دی. لکه څنګه چې په هرات کې یو کیلوګرام زعفران یې د امریکې متحده ایالاتو کې، عربي متحده ایالاتو کې، ایټالیې او هسپانیې کې له شپږو تر اوو زرو ډالرو کې دوی خرڅلاو درلودلی دی او خرڅ شوي دي. نو دلته موږ باید ووایو چې دغه زعفران چې دی د کوکنار، بنګ او تنباکو په نسبت ډیر زیات د ارزښت وړ دی. چې په ډیریو برخو کې یا هم په ډیرو سیمو کې دغه بوټی کرل کیږي، خصوصا د هرات، فاریاب، کاپیسا په برخو کې د ټولو بزګرانو یا هم د ټولو هغو بزګرو چې نارینه و ښځینه و، کله چې په اقتصادي ارزښت باندې پوه سوه نو د ټولو پام د زعفران ته راواوښتل او د زعفرانو په کرلو یې
پایل وکړ چې لنی کمرغه ډیر ښه تولیدات هم لري او ورځ تر بلې یعنی کال تر بل کاله د دې زعفرانو تولید ښه کېږي او ارزښتمن اقتصادي رول زموږ د هیواد په اقتصاد کې لوبوي. په دې سره زموږ او د تاسې شپږویشتم لوست هم پای ته ورسېد. نن موږ راغلو او درملي بوټي مو ولوستل چې د هیواد په کومو سیمو کې د څه لعمل دغه درملی بوټی په غرونو او دښتو کې شنه کیږي. سلامغه جملې څخه موږ د زعفران بوټی وپیژندل. د لوستې ښې زده کړې لپاره به یو ځلې تاسې همدا د ویډیو له ډسکرپشن څخه د کتاب پی ډي اف لاس ته راوړئ. همدا لوست به یو ځلې ولولئ. چیرته پوښتنه لرئ له موږ سره به یې په کومنټ کې شریکه کړئ. بیا راسئ او همغه د ارزونې پوښتنې سي دي هغه هم راته حل کړئ او موږ سره یې په کومنټ کې شریکه کړئ. هغه درملي بوټي چې ما تاسې ته نومونه واخیستو د هر درملي بوټي په اړه چې تاسې معلومات لرئ لکه د زعفران د بوټي په هکله چې ما تاسې ته معلومات درکړ هغه هم له ما سره په کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا چې زه راځم او تاسې ته ښکلی او ښایسته لوست وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم. الله مومن.